سهار یا اخرم نور بیا ولیگم امام د پاره سهار څه اخرم نور بیا ولیگم امام د پاره خدای مهربان دی څه برا کی د ماشام د پاره په دې لاسونو چې حلال رزق ونه غټم په دې لاسونو چې حلال رزق ونه غټم خدای ار لاسونه را نواخلې د حرام د پاره پیسې زړه خېټه مستی هر څه جذبه د ځواني پیسې زړه خېټه مستی هر څه او جذبه د ځواني لرو خو ټول اجازه نه راکې د جام د پاره منم چې مرگ حق دی خو دومره ژوندون راکې خدایا منم چې مرگ حق دی خو دومره ژوندون راکې خدایا چې لږ څه ووایم څه ولیکم د کام د پاره چې شاعری دی پښتنو ته د ویلو وړ سي چې شاعری دی پښتنو ته د ویلو وړ سي جانانه خیال کې پښتانه چیړه کلام د پاره او دا یو بل چې ستا د زړه په کلی کې می کور سی وکه مکلی چې ستا د زړه په کلی کې می کور سی وکه مکلی دا کلی دی بیا ما باندې سور ور سی وکه مکلی منم چې ستا زړه به ما نه صبر سی صحیح ده منم چې ستا زړه به ما نه صبر سی صحیح ده زما زړګی به څنګه تا نه تور سی وکه مکلی هیریږي خو نه او مثال چې ما هیر کې او تا هیر کم هیریږي خو نه مثال چې ما هیر کې او تا هیر کم نو څه به وسي ستا به سر سر تور سی وکه مکلی د یوه دیدن بدل کې چې دنیا ټوله درزار کم د یوه دیدن بدل کې چې دنیا ټوله درزار کم نو څومره به دې پاته ما پسې پور سی وکه مکلی ګودر نه چې راځې لاره کې ما ګوره جانان ته ګودر له چې راځې لاره کې ما ګوره جانان ته منګی به درنه مات د خپلې خور سی وکه مکلی او دا یو بله دا چا ویل چې هر قسم خیالات پکې راځي دا چا ویل چې هر قسم خیالات پکې راځي اکثر سی غزل لیکم دا میرات پکې راځي چې ستا د خولې جوټه اوبه مې څکلې دي جانانه چې ستا د خولې جوټه اوبه مې څکلې دي جانانه اوس خولې ته چې اوبه راځي ټول شات پکې راځي چې ما د کوټې شار نه تر ژوبکه پورې راوړل چې ما د کوټې شار نه تر ژوبکه پورې راوړل بنګړي دي مړه دومره خو به مات پکې راځي غزل شی فکر او هنر باندې لیکم غزل شپه فکر او هنر باندې لیکم خو بیا هم انسان دی کله کم او کله زیات پکې راځي زموږ د کوچې لاره شیخ ستا په کور راغلی زموږ د کوچې لاره شیخ ستا په کور راغلی شما ویل چې څنګه مې وجات پکې راځي الله درنه جانانه ګلابي شونډې درکړي الله درته جانانه ګلابي شونډې درکړي خپل یار ته دې څه ورکړو که زکات پکې راځي ډېره مننه کور ودان هیله لرم چې دا شاعري به ستاسو خوښه سوي که مو شاعري خوښه سوي زموږ چینل شاعري ام اس کې درسره سبسکرایب کړئ دا ویډیو درسره لایک کړئ او د ملګرو سره